بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو آئی ایم ایس لرنرز، دا خیبر پختونخوا ٹیکسٹ بک بورڈ پشاور، اردو جماعت دوم، دا سیکنڈ کلاس اسٹوڈنٹانو، السلام علیکم. ٹیسٹ ایڈیشن نصاب 2020 کے مطابق دا سیکنڈ کلاس معشومانو اسٹوڈنٹانو مونگا اردو بک کی سلور سبقونه ویلیو راځي چې نن سبق نمبر 5 تاسو لدر کو پینزم نمبر سبق د دې بکو پیج نمبر 30 او سبق نمبر 5 دی، دا غی نوم دی سمجھدار بچہ. سیدا سمجھدار بچہ مینز د دې څه مطلب شو؟ خستا عقلمن بچہ، یو ماشوم دی. دا کدن ته دا پکچر تاسو لدر کړي دی، دا یو سمجھدار بچہ دی. سیدا یو سمجھدار ماشوم دی، دا ډیر خستا سوچ کوي، هر یو سیز په صحیح انداز سره کوي، سوچ سمج سره کوي، نو دې ته وایي سمجھدار بچہ. سیدا سوچے اور بتائے، سوچو کوي امون ته وایي ڈومبے وایي. کوئی اجنبی آدمی آپ کو اپنے ساتھ چلنے کا کہے تو آپ کیا کریں گے؟ کوئی اجنبی، اجنبی سے تو وایي یو غیر کسوی کنه، هغه ته څه وایي؟ اجنبی. کوچری وایي تاسو یو اجنبی وي، هغه تاسو ته وایي چې راځه ما سره لاړ شه، یا پلانکې دلته دی، دا پلانکې دی غواړي، دلته دی پلار غواړي، دلته دی رور غواړي، یا ما سره لاړ شه. نو تاسو به څه کوئ؟ د دې جواب دا دی چې تاسو به هغه سره نه ځئ، ځکه دا به اجنبی وي او دا تاسو دوکه کولی شي، تاسو غلطه لار باندې بوتلی شي، مین تاسو اغوا کولی شي. دا ټولې خبرې به دې کې شاملې دي. صحیح ده کنه؟ لکه دا زیاتر د ماشومانو دپاره دی. ماشومان کمزوري وي، میچور نه وي، واړه وي، نو هغوی به دې خبرو باندې نه رسیږي. هغه به بس چې هغه ته ووایي چې ماشوم راشه، اوله ورزي او چې دلته لاړ شه هلته لاړ شي، خیال دې دی؟ نو هغوی به دې سیزونو باندې نه پوهېږي. نو تاسو به چې کله یو اجنبي تاسو ته آواز وکړي، یا تاسو ته ووایي چې دلته راشه، خیال هم دی یا راشه دلته ځو، نو تاسو به هغه سره نه ځئ. ٹھیک ده؟ دین علاوه بل کوشچن کوي، ګوره، کوئی آپ کے جسم اور چہرے کو غلط انداز میں چوئے تو آپ کیا کریں گے؟ کو سوک تاسو وای جسم یا مخ غلط انداز سره ٹچ کی، نو تاسو بس کوي؟ نو ګوره، تاسو به داسې کوي چې هغه به منی کوي، هغه ته غوسه کیږي چې دا سیز ټیک نه دی. صحیح ده کنه؟ لکه کو تاسو سوک ٹچ کی او هغه په تاسو باندې بد ولګي، نو هغه ته تاسو غوسه کوي، هغه نه تاسو تختی، هغه نه سره ساری گئی مو او هغه منی کوي. ٹھیک شو؟ نو خپل ماشومان هر یو سیز خپل دایره کې وساتي. صحیح ده؟ او غیوانی خپل نظر وساتي ټول والدین. ٹھیک ده؟ بیا راځي ګوره سبق سٹارټینګ اخلو. چھٹی کی گھنٹی بجی، حامد نے اپنا بستہ اٹھایا اور اسکول گیٹ کی طرف بڑھا. چھٹی چې کومه ټلې وي، لکه تاسو په سکولونو کې بل کتلې وي کنه، چې کله چھٹی کیږي نو ټلې اوخلي. څنګه چې د چھٹی ټلې اوال شو، حامد دا سټوډنټ دی، د دنوم دی حامد، هغه خپل بیگ اوچت کړلو او د سکول طرف، د سکول چې کوم گیټ دی هغه طرف ته روان شو. گیټ پر حاسی بیلټ دی، گیټ پر حاسی بیلټ دی، بیلټ ستوي، بیل وي هجوم ته رښتا. په گیټ باندې ډیر زیات را شو، ټول سټوډنټان چھٹی شو نو روانو. بچي خپل گھر والو کې سات گرو کو جا رہے تھے، او کوم مشمان چې هر یو کس خپل والدین سره خپل کور والا سره روانو خپل کورنو ته. صحیح ده؟ حامد ادھر ادھر دیکھنے لگا، اس کے ابا جان ابھی تک نہیں آئے تھے. حامد چکلا دا غیر خاصا لاڑے بار وی قتل چی اخو دی خو یو طرف ته قتل، بل طرف ته قتل، دد چکم ابا جان نو هغه دغه ټیم پوری دد ابا جان نو را رسیدل سکول ته، گیټ طرف ته. صحیح ده؟ مین سکول ته نو راغلیلا. وہ اسکول سے باہر ایک بینچ پر بیٹھ کر ابا جان کا انتظار کرنے لگا. او دا اسکول چکم، اسکول نہ باہر چکم بینچ وغیرہ باندھ کے نس تو انتظار، دا ابا جان انتظار شروع کرو. تھوڑی ہی دیر میں تمام بچے گھروں کو چلے گئے. سلگ وقت بعد سمر معشومان و سیدہ اگر ٹول پل کورون تلاڑو، استاد بھی ایک ایک کر کے جانے لگے، او کم استادان چو اگر ہم یو یو پل پل کورون تلاڑو. اب گیٹ پر صرف چوکی دار رہ گیا تھا، بیا دیر ٹائم کی پگیٹ باندھ صرف یو چوکی دار پاتې شو. سیدا دی پکچر کیو ګره؟ دا بینچ ته حامد پکې ناست دی او د خپل پلار انتظار کوي چې هغه برازي او ما با خپل کور ته بوزي. ٹھیک شو؟ بیا وګورئ رازو نیکسٹ پیج ته، پیج نمبر 31 ته. پیج نمبر 31 کې وایي حامد کچھ پریشان تھا، اسے بھوک اور پیاس لگی تھی. حامد چو هغه ډیر پریشان او س پریشان تیا او ورته ځکه چې داغه والد رانل اسکول ته دپسی او دتا لگا او تند هم لگی دلی وا. بھوک سته وی لگی تا او پیاس سته وی تند تا. چې کله یو کس تګی وی کنه هغه تا پیاس وی، او چې کله یو کس وګی وی نو هغه ته بھوک وی. ٹھیک شو؟ اس دوران میں ایک موٹر سائیکل سوار حامد کے قریب آ کر روکا. بدی دوران کی یو موٹر سائیکل والا سړیو
هغه روانو د حامد طرف ته رالی نږدې هغه ته ودرېدلو. اجنبي کو دیکھ کر حامد کو خوف محسوس ہونے لگا. هغه چې د اجنبي ته وکتل حامد نو دا لږ ویرېدو خوف محسوس کړو. اس آدمی نے حامد سے پوچھا کہ وہ یہاں کیوں بیٹا ہے. اگر سڑی حامد نے تپوسو کو چتر دلتا ولی ناستے. حامد نے بتایا کہ اسے گھر جانا ہے اور وہ اپنے ابا جان کا انتظار کر رہا ہے. حامد اگر تو ویلی اگر اجنبی کستا چیز کور تزما سیدہ او زد خپل پلار انتظار کو مدلتا. یہ سن کر اس آدمی نے کہا بیٹا آؤ میں تمہیں گھر تک چوڑ آتا ہوں. چکل دا خبرہ اگر اجنبی واوری دلا نو اگر ورتو ویلی چی بیٹا تراش زبتا خپل کور تبوزم سیدہ تبدی ورسوم دا بپریدم زب بیازما. میں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گا حامد نے اسے جٹ سے جواب دیا. وہ عزت سر نظم حامد اغلا دس ایک دم تیزی سر جواب ورکڑو جٹ سے میم تیزی سے ٹھیک شو ایک دم جواب ورکو بیٹا میں تمہارے ابا جان کا دوست ہوں میں تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں اور تو وہی اجنبی کا سر چی بیٹا زستا دا والد ستا دا ابا جان ملگرے یم دوست یما او زستا مدد کا اول غالما. اجنبی آدمی نے نرمی سے کہا. اجنبی آدمی بنرمی سر ورتدا خبر اکڑا ٹھیک شو نہیں مجھے آپ کی مدد نہیں چاہیے. حامد اور تو چنا زماستا مدد نہ دے پکار. حامد نے صاف جواب دیا. یہ جواب سن کر اجنبی آدمی حامد کی طرف بڑا چدا جواب اجنبی آدمی واوری دلو نو غد د حامد طرف را روان شو. حامد طرف تا بچاؤ بچاؤ حامد چلایا. حامد ویلی چ بچاؤ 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 مین چ ما بچ گئی سیدا حامد چری والی. دراصل حامد کو اپنی استانی جی کی بات یاد آ گئی تھی. دغ ٹائم کی دیتا دی حامد تا خپل ٹیچر چکم خبر واغ ورتا یاد شوی واغ ورتا ذہن ترا غلی وا کہ کوئی اجنبی تمہیں اپنے ساتھ زبردستی لے جانے کی کوشش کرے تو شور مچا دو. چکلا ہمستا یو کس اجنبی وی سیدا او غتا زان سره چرته بوزی یا زبردستی سره په زور تاسو چرتا راکاگی بوزیم سیدا نو تاسو کوی شور مچا وی شور کوی. حامد کی آواز سن کر چوکیدار دوڑا دوڑا آیا سیدا چې حامد آواز واوریدو چوکیدار په منډه را لید. حامد خالا چوکیدار کو آتا دیکھ کر اجنبی نے جلدی سے موٹر سائیکل سٹارٹ کی اور وہاں سے باغ نکلا. چکلا چوکیدار اغا اجنبی کا سولی دلو سیدا چوکیداری ولی دلو نو غزر پمنڈا موٹر سائیکل سٹارٹ کرو بائک سٹارٹ کرو او پمنڈا اس تو تختی دلو. چوکیدار آیا تو حامد نے ساری بات بتا دی. چکلا چوکیدار را لین حامد اغا تا مکمل کہانی اکڑا مکمل خبر اور تو اکڑا. چوکیدار نے کہا بیٹا شکر ہے تم نے شور مچا دیا اور بچ گئے. چوکیدار حغت ویلی چی بیٹا شکر دے چتا شور جوڑ کو تو بچ شونی. ایسے آدمی بچوں کو اغوا کر کے لے جاتے ہیں او دغ شان دغ سڑی سکی دغ ماشومان چل ول باندې اغوا کی اغوامین اوټا سیدا اوچتی او بیازی اغي تختی سیدا کنه. نو دا وګوره خسته وند ستوری دا تاسو ورته خیال کوي ګوره دا پکچر ورکړی دی پکچر کی تاسو قتل شي بیا راځي ګوره ټهره اور بتای کیا موټر سائیکل سوار حامد کے ابا جان کا دوست تا تاسو نه تپوس کی او آیا موټر سائیکل باندې کوم سوار کسو اغه حامد د پلار دوست کو نه اغه حامد د پلار دوست نو خودته حامد تا دروغ ویلو چرانشه زبتا غلبو زما سیدا نو دروغ ویلو دای اغوا کولو. رازو نیکس پیج 32 پیج ترازو. اس دوران میں حامد کے اباجان بھی آ گئے. بدی دوران کی دا حامد لار خمرالے. آج انہیں اس لیے دیر ہو گئی تھی کیونکہ ان کا موٹر سائیکل راستے میں خراب ہو گیا تھا. نن چکلا دا لیٹ شو دا پلار چی دا سکول تا حامد پسلا نڑے لیٹ را لے خیالم دے نو دا دی پا وجہ لیٹ شو چی دا موٹر سائیکل پلار کی خراب شوے ہو. چوکیدار نے حامد کے ابا جان کو سارا واقعہ سنایا. چوکیدار سدے اغد حامد لار تا مکمل واقعہ حغت اوکڑا چدا دا شان کیسوا. حامد کے ابا جان یہ سن کر پریشان ہو گئے. انہوں نے چوکیدار کا شکریہ ادا کیا. حامد ابا جان چدا خبر واوری دن پریشان شو چ او دا خڑے زیاتے شوے دے او دا چوکیدار شکریہ ادا کر چ ڈیر مہربانی ڈیر شکریہ جس نے بر وقت پہنچ کر حامد کو اغوا ہونے سے بچا لیا تھا. زکہ چ حامد خالا چوکیدار پمنڈا منڈرالے نو حامد دا اغوا کی دلنا بچ کڑے ہو سیدا. انہوں نے حامد کو اس کی سمجھداری پر شاباش دی او اغه بیا چکم زویو حامد اغه دا سمجھداری دا غد عقل په وجہ چاغس الله کم عقل ور کڑے او سمره قابل لکو سیدا دا سمجھداری باندې سمجھداری بارکی ورتا شاباش ور کوچ ماشاءاللہ. گھر پہنچ کر ابا جان نے حامد سے کہا بیٹا آج تم نے بہت سمجھداری دکھائی. چکل کور تو رسیدل نو حامد لار ورتوی چی بیٹا تا خونن دیر دا سمجھداری منگ تا شوکڑا لاز دیر دا سمجھداری کار دے کڑے دے مزید احتیاط کی ضرورت ہے. مزید احتیاط ستوی بچاؤ مطلب نور احتیاط ہم ضرورت دے منگلا. جب تک گھر کا کوئی فرد تمہیں لینے نہ پہنچ جائے اسکول کے خاتے سے باہر نہ نکلو سیدتا ہے اس سو پوائنٹ سی را کری دی. چکلا ہم ستا سو کورنا ستا سو کم کسوی
وی هغه نه راغله تاسو پس نو تاسو د کور د علاقې نه بهر موزي لکه حامد خو بهر وته په بنچ باندې ناس دی وکنه نو دې د وجه هغه کسره لیدا یو چتولو اخا ته ستوې سهن اگر گھر سے تمہیں کوئی لینے نہ آئے تو اسکول کے چوکی دار یا اپنے استاد صاحب کو بتاؤ چکل استاد ہم د کورنا چھٹی ٹائم کی سوگرا نشی سیدا لیٹ شی نو تخبل چوکی دار د اسکول اگی تو آیا یا خپل استاد تو آیا چیز من پسی ما پسی سوگ نہ دے راغلے سیدا اس دلتا موجود یما ز بس سنگ کور تزم کسی اجنبی سے کچھ لے کر نہ کاؤ نہ کسی سے پیسے لو او دغشان یو اجنبی کس نہ ساخ لے ماغ مخری سیدا او نہ داغن پیسے اخلی کوئی تمہارے جسم اور چہرے کو غلط انداز میں چھوئے تو اسے سختی سے منع کر دو او کسو یو اجنبی کس تا سو جسم یا چہرے غلط انداز سرا ٹچ کی نو اغا منع کوئی اغا تو غصہ کی گئی سختی سرا کوئی ٹھیک شو حامد نے وعدہ کیا کہ وہ ابا جان کی ان باتوں پر عمل کرے گا حامد وعدہ کڑی وا چیز ابا جان بدی خبر باندھی عمل کو ماں ٹھہرے اور بتائے چھٹی کے بعد گھر سے لینے کے لیے کوئی نہ آئے تو آپ کیا کریں گے کوئسچن کے کچھ اری چھٹی ٹائم کس تاسو کورنا تاسو پس سو گرانی شنی تاسو بس کوئی تاسو با د سکول نہ باہر نوزی د سکول پا خاتا کی بوئی سیدا د سکول پا ایریا کی بوئی دنا او کو سو گرانی شنی خپل چا کم د سکول چوکیدار چ دے او استاد دے ہغه تا تاسو وینا کوئی یغه خبر وئی سمجھے اور بتائے بل پوائنٹ وئی اگر پیسے دے کر کوئی کام کرنے کو کہے تو آپ کیا کریں گے کو تاسو سو پیسے در کی اس درتو چ دا کارو کنا تاسو بس وئی تاسو بداغنا پیسے ناخلی سیدا وا کار با ہم نہ کوئی زکہ چا تاسو دو کا کئی اگر حامد موٹر سائیکل سوار کے ساتھ چلا جاتا تو کیا ہوتا وہی کو حامد دا موٹر سائیکل سوار اغاج نبی سرتلے نو سبا کیدل نو گورا ډیر خکار بنو شوی زکه چې دا والد دا چکم ما درد مور به هم خپوا زکه چې دا اولاد دی کنه خامخا سړی خپکیږي نو هغه وی اغوا کړي وزن سره سیدا نو تاسو به داسې چا سره نه ځایخه اگر آپ حامد کی جگہ ہوتے تو کیا کرتے کو دل تک اس چنگے کو تاسو دا حامد پزی وې نو تاسو بس کول نو دا خو هر یو سټوډنټس دی تاسو خپل د مایند نه کار واخلې چې تاسو به د حامد پزی وې نو تاسو بدل تسری سپانسر کولو سیدا تاسو به ګوره تاسو به د دین هم خر سپانسر کولو نو دا سیزن از دکې چې چا سره به نه ځای چا سره به پردی کا سره سیدا څوک درته आवाज وکي پردی اجنبی کا سوینو خالبا نو ورځي ٹھیک ده کنه نو موږ به هم د شان یو خسته کار کولو چې زموږ ته نقصان نه وره ٹھیک شو نو رازو نیکسٹ پیج تا دا دی حق سبق لیسن اوس رازو دا دی ایکسرسائز طرف تا مش طرف تا رازو پا مش کی لنبے رازی جائزہ ٹھیک شو سننا لنبے کشند دی ہوئے الفاظ سنے اور ان کے دو دو ہم آواز الفاظ بنائے زبانی الفاظ را کری دی وی داتا سو ہوئے او دا دی دو دو یو شان ہم آواز الفاظ جوڑ کئی سیدہ ہم آواز الفاظ مین چی یو شان آواز باسی ٹھیک شو یو شان آواز وی گانا کام تارے جان بال دا دی جواب ماتا سو دل تلی کلے دے گورا گانا ہم آواز الفاظ دا دی سرازی جانا سنانا دویم دے کام دام آم تی تا ہم آواز الفاظ ہوئی درم دے تارے پیارے ہمارے ٹھیک شو بیارا سلورم جان شان آن پینزم دے بال جال سال دا دے سشو ہم آواز الفاظ شدہ دا دی انصر شو نیکس رازی بولنا دویم نمبر دی ہوئی تصویر دے کر بتائے کہ آپ ان کی مدد کیسے کرے گے سیدہ تصویر راکڑے ہوئے دیتا تاسو اگو رہی چی تاسو با دا دی مدد سنگا کوئی دا دی حل بسنگا کوئی لکا دی پیکچر کی تاسو گوئی چی دل تسس شوی دی خیالم دے نو دا دی جواب تاسو نکلے شی چی میں ان کا سامان اٹھا کر تیلوں میں ڈالو گی اور انہیں گھر تک پہنچاؤ گی زکہ گورا دادل تے بڑھائی دا یو خزا دا غینا سامان دلتا گورا کم سیزونا دی فروٹ تین اور سامان دیگا دی پریوتے دینو منگ با دا سامان و سرو چھتو تیلی دا کم گوٹی موٹی دی دا بور سرو چھتو او کورا پورے بای بوزو سیدا خبرابر سی طریقے سرا او بیابا تیرازو نو دا غا دیکل دی تاسو دی سرا دیکل شی چی میں ان کا سامان اٹھا کر تیلوں میں ڈالو گی تیلوں میں ڈالو گا اور انہیں گھر تک پہنچاؤں گا ٹھیک شو بس دا د دې جواب شو کچری یو فیمیل دالی کینو هغه ډالو گیلی کی او دلته پهنچاو گیلی کی او کومیل لی کینو هغه غالی کی ٹھیک شو او دلته هم غالی کی دا د دې جواب شو نیکسٹ راځي پالنا 3 نمبر دی ہوئی عبارت کو 1 منٹ میں درست تلفظ اور روانی سے پڑھے عبارت را کڑے دے وے دا تاسو په یو منٹ کې درست تلفظ سره او روانی سره ریڈ کوي اوائے
گورا یو پیراگراف دی عبارت تے چھٹی کا دن تا صبح سے آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے دوپہر کے وقت تیز بارش برسنے لگی بارش کے کچھ دیر بعد ابا جان گھر سے باہر نکلے انہوں نے دیکھا کہ بارش کا پانی گلی میں کڑا ہے انہوں نے محلے کے کچھ لوگوں کو گلی میں بلایا تاکہ سب مل کر گلی میں کڑا پانی نکال سکے سیدہ یو شارٹ عبارت تیرا کرے دے سیدہ تاسو صرف درست تلفظ سرا ریڈ کئی ٹھیک شو نو د دې بل معنی وغیرہ دی ته ضرورت پکې لانشته ٹھیک دا راځو نیکسٹ پیج تا پیج نمبر 34 تا بدی کې راځي زبان شناسی کوشچن 4 دے مثال کے مطابق الفاظ اور ان کے متضاد کو لکیر کے ذریعے ملائے الفاظ متضاد دی سیدہ چکم ٹکی تکم متضاد راضی تاسو د کرخ سرا دا تاسو لکیر سرا یو سب کئی ملاو بھائی کئی ٹھیک شو نو تاسو بعد آشان فوٹر آواخ لئی اوز گورا اگزامپل راکڑے الفاظ متضاد اچھا بورا سیدہ اچھا ستا وی خو بورا مین بد نو گورا رات رات ستا وی شپیتا نو دا رات متضاد سرے دن دا بتاسو دا آشان دی سرا ملاو کئی دا بتاسو فوٹی سرا کوئی خوا دور دور ستا وی لری نو د دې متضاد راځي نږدې کو نږدې ستا وی نږدې دا به تاسو دې طریقې سره ملاو کړئ ٹھیک شو بل راځي ګوره مشکل مشکل وی سخت ٹھیک شو ټف نو د دې متضاد دې آسان دا دې دا به دې سره ملاو کړئ لاسټ ون دې اوپر اوچت متضاد دې نیچے دا به دې سره ملاو کړئ تیشو خدا بتاسو فوٹی سرو کے چمزدار راشی خا بیا بل راضی نیکس لکھنا پنزم نمبر دیے ہوئے الفاظ استعمال کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے بارے میں پانچ جملے لکھے الفاظ راکڑی دی دا استعمال ددی تاسو کئی اور اللہ تعالیٰ چکم نعمتوں نے دیو پنز جملی ددی نعمتوں بارہ کی اولی کئی سیدا او د دې ټکو استعمال به پکې خامخا کوي صحیح ده راځو یو پنځه جملې تاسو ته لیکو لومړی جمله بولی کې دلته چې الله تعالی نے ہمیں بے شمار نعمتیں دی ہیں صحیح ده الله تعالی نے ہمیں بے شمار نعمتیں دی ہیں پیار کرنے والے ماں باپ دیے ہیں پیار کرنے والے ماں باپ دیے ہیں گورا ماں باپ کی یوز شو ٹھیک شو دیکھنے کے لیے آنکھیں دی ہے دیکھنے کے لیے آنکھیں دی ہے آنکھیں پکی یوز شو سننے کے لیے کان دی ہے سننے کے لیے کان دیے ہیں دینا بات سرا جی کام کرنے کے لیے ہاتھ کام کرنے کے لیے ہاتھ اور چلنے کے لیے پاؤں دی ہے پاؤں دیے ہیں کھانے پینے کی چیزیں دی ہے نیکسٹ پکیلے چھ کھانے پینے کی چیزیں دی ہے ہمیں ہر وقت اللہ تعالی کا شکر ادا کرنا چاہیے ادا کرنا چاہیے تاسو سره پنځه جملې وي مونږ تاسو له در کې ګوره الله تعالی مونږ لا بے شمار نعمتونه وی راکړي دي بے شمار نعمتونه راکړي دي او پیار خستا مور پلار د پیار د پاره راکړي دي خستا مینا کون کی مور پلار راکړي دي دین علاوه د قتل د پاره سترګي راکړي دي او د اوریدلو سننه د اوریدلو د پاره غوګونه راکړي دي او د کار کولو د پاره لاسونه راکړي دي او د چرتتللو ګرځیدلو د پاره خپي راکړي دي او خوراک د کانې پینې چې کم سیزونه دي هغه ټول ارسه راکړي دي موږ په کار دي چې الله تعالی شکریا ادا کو د دې نعمتونو ٹھیک شو دا د دې جواب شو امید لرم تاسو به دې زه پوری پوښې وي دا زمونږه کم چې سبق نمبر 5 په دویم کلاس اردو بوک کې ان شاء الله بل ویډیو کې بیا تاسو له درکو چکم سبق نمبر 6 تے چڑیا اور چوہا دا بتا سلا درکو دی سرا زمون ویڈیو سر تا ورسیدا کوچری دغه ویڈیو نتا سو خوندو ناغستی وی پوشی وی پی نو زمون دا چینل وای ایم ایس لرنرز دا در سرا سبسکرائب کئ لائک کئ او شیئر کئ
انشاءالله بل ویڈیو کې به ملاقات کوو. د خپل نور پلار خدمت کوئ، خپل سټڈی جاری ساتئ. بل ویڈیو کې به ملاقات کوو. مونږ لرا کوي اجازه. الله حافظ.